ولا کدی لکه ما بچو زمش په گلی کې خو به تیریږه زمش په گلی کې دی منی د کې لکه ما غټ لرګی راخله ما په داسر دی ولما بچو منی د کرا صفاته سولې مو تا به خاص به دې سره کو دې ورځ بدل به زدر ساخله ما نه کای سال دی جو کړی دی چا خو بوالی نه یا پچا کې دونې مات ستاسو ما وای ها دا سترګې دې داسې ته کې تورې دې دا مخ دې تور دی لکه چا چې سم خرابوله یا یا چا والا نه مننز ما ته به د یارې سنا جوړم نه دی وځي مې دا سترګې دې ته کې تورې اوښتې دي پچا کې دونې مات نه ستاسو ما وای هلکا کبلوز ما زده به ساته راغلی وې نن خو مې دې لیجو والې نه دی بل ورځ سم خمیر کومه د مزکی سره دی واروما بل ورځ په به ساته نه سره تا ته وایم ازمان دیوال ته تا ست کړی وي تا ولې واده له راسه هغه ما ته ویلې ولې راځه پروا نه لري ازمان دیوال ما له ست کړی دی راځه زه واده له زه سیرالم تا ووالم دا اوس کومه کیسه ده ما خو سان دیوال را ست کړی وي تا خو مې نه دی کړی دا په غوږ شي ورسره یې دا زه نه پرېږدم صحیح دی بل ورځ دې تر دغه زیات خمیره کومه که راغلی وای بچو بیا ما تا سره ګورو ولې زه تا ته د غوږ والا ښکاره کېږم خو زما انډیوال ویل ویل پروا نه لري انډیوالي دغه زما انډیوال دی ته بیا زما انډیوالې راځه زه واده له تا زه دلته دونه کلک ووالمه یاره خو یوه مړۍ به مې خوړلې وله تا زه دونه کلک ووالمه دا په غوږ والا یاران ډېرې نه دی چې ورسره یې په غوږ ورسره یې وروره هغه غریبانان وشرمی دا سی غوندې د خلکو سره هغه وشرمیږي کړې د 1500 کسانو مړۍ دا په غوږ وروره زر کسانو ورسره یې هغه چې هلته مړۍ راواخلي وروره مړۍ کمه سي دا ستاسو د غوندې د خلکو سره د خلک وشرمیږي په دغه وجه مې خمیره کې بلاره کرالې وزنم دې مړ کوم دی بل لار دې نسته نو خو ستا هغه به م خیر و زکات دي کې په دغه مړۍ کې نو تا زه ولې ووالم خیر و زکات خو ستا خو شرمېدل هم پکښې دي ماښام مړۍ کمه سوله دا څوک ذمهوار دی نو بیا ولې دونه دا دونه خلکو له دغه مړۍ کې مړۍ خو ما 1500 کسان ته کړی 1500 کسان مې راغوښتي دا ستا غوندې د یو دوه په غوږ ورسره یې بچو ما تا بیا سره ګورو دا نن سې دې زه ووالم دا ته ورته وګوره اوس مې لاړم ته به دا دماغ مې سره ګرځي چې زه چیرې ولاړ یم بچو ما تا بیا سره ګورو زموږ په ګلۍ کې خو به تیریږي بلاړه دې وزنم دې وه بس ته بیا زموږ ته خو بیا زموږ په ګلۍ کې تیریږي زموږ واده له خو بیا راځې بیا بیا سره ګورو سی واده ته نه درځم زه پهلوانه غلا به دې دونه بد ووهم ځان ته به پریشانه یې تا زما لرګی راکړه ستا غول انا لوینې سوینې